د شرق تلویزیون درنو لیدونکو او د راډیو درنو اوریدونکو السلام علیکم. سړی په وینا کې مې دغه لیدلې وه. ولا بیا ستا هغه پلار څنګه دی؟ خو دا درې کاله کېږي چې مړ شوی دی. د خندا سیلی طنزیه خپرونه هره ورځ 11 بجې او 10 دقیقې، او بیا ځلې د شپې 2 بجې او 10 دقیقې. د شرق تلویزیون درنو لیدونکو او د راډیو درنو اوریدونکو السلام علیکم. هیله ده چې روغ جوړ آباد او خوشحاله اوسئ، او دغه مبارکه روژه در باندې په خیر و عافیت سره تیریږي، او چې کوم ګرمې ورځې دي یا ګرمي ده دا په سړه سینه باندې وزغمئ، د دې ټولو انشاءالله اجر شته دی. نو درنو دوستانو، په همدې هیله د خندا څلې خپرونه ده. په دغه خپرونه کې ورته زه د خپل درانه میلمه او د خپل همکار سره هرکلی وایم. نو هغوی به نن په دې خاطر باندې موږ یو میلمه را دعوت کړی دی، جامع الکمالات چې ورته وایي. نو هغه ډیر کمالونه ورسره دي، کمالونه پکې دي، چې یو د هغې نه دا دی چې زموږ میلمه یو ښه شاعر هم دی، ښه لیکوال هم دی، د دې تر څنګه د روغتیا ډاکټر هم دی. خو بس له بده مرغه چې خپل صحت یې چندان جوړ نه دی، ځکه له ما نه هم ډیر خوار دی، او د دې تر څنګه یو ښه ڈراما اداکار یا ایکٹر چې ورته وایي هغه هم دی. نو شریف الله مسرور تللی دی، او میلمه له به رهنمایي کوي چې راشي د خیر سره. نو په همدې هیله چې راشي یو څو شیبې سره موږ او تاسو خوشحاله تیرې کړو، نو دا به ډېره ښه وي. او فکر کوم چې السلام علیکم. وعلیکم السلام. درنو دوستانو، ما چې کومه خبره تاسو ته وکړله چې زنداني صاحب میلمه دی زمونږه، نو دا زمونږ میلمه چې کوم دی ډاکټر حضرت ګل لونګ زنداني نومېږي. زنداني صاحب یو ډیپلوم په ادبیاتو کې لري، او بل ډیپلوم په صحت یا طبابت کې لري. نو ډاکټر هم دی. نو ډاکټر صاحب ستړی مې شو، ستاسو څه وایو؟ بس چې ستاسو څنګه خوښي بس خاورې راته ووایي. خاورې راته ووایي، ځکه وجود ته اصل کې دا نوم یې نه دی، لکه حضرت ګل لونګ زنداني. مالک دا څو کسان دي؟ یو کس نوم دی، هغه نیمایي نه ډاکټر دی ورسره پرېښودی کنه؟ ډاکټر حضرت ګل لونګ زنداني. خیر، ډاکټر بیا هم یو سړی کېدای شي، لکه دا نور خو حضرت ګل لونګ زنداني یو شی مان هم پاتې شوی، شیګلوال هم ځان ته وایي کنه. راځه بس انسان چې دی کنه، خو ټول داسې دی لکه بنیادم، داسې دی لکه بنیادم. انسان په یو حال باندې دی، په یو حال باندې یو الله پاک دی. او بیا زموږ د وطن حالات چې کوم دي، دا خو بیخي داسې روان دي کنه، داسې تاویږي. ښه، په یو حال باندې داسې نه تاویږو. نه، دا حالات داسې روان دي، حالات تاویږو، حالات نه یو کنه. ښه نو کله سره زنداني صاحب نمونه بدله. زنداني صاحب پوښتنې به هم در نه کوو، ټوکې ټکالې به هم در سره کوو. دا چې روژه ده په کار راوچې ډېره گزاره به کوې، روژه ده ډېره گزاره. موږ تا باندې دلته څپیټي در باندې نه چلو کنه، چې سړی وي چېر پلمه کوو در باندې. بس یو څو پوښتنې ده، هغه به جواب کې اورېدونکي ولیدونکي پته مې دی همدې کنه، چې یاره دا میلمه چې دی راغوښتی، بیا یې وویل چې جامع الکمالات دی. نه، جامع الکمالات. نو دا کمالات یې څه دي؟ کمالات ما تاته وویل کنه چې اول دا د پښتو ادبیاتو څانګې نه فارغ شوی، یعنی ادیب دی، شاعر دی، لیکوال دی، درې د هغه خو په دې کې. بیا ورپسې دا د طبابت نه فارغ شوی دی، طبي لوستی دی، نو ډاکټر هم دی، او ډاکټر چې نو خو بیا د ډېرو مرضونو باندې پوهېږي، او خصوصا د زړه مرض باندې. خدا چې دلته موږ سټوډیو ته څنګه را دعوت کړي، دا د دې تر څنګ یو ښه د ډرامو لوبغاړی هم دی. ماشاءالله، ماشاءالله، ښه ممثل خو هم دی، بالکل. او خلکو اورېدل هم دی، او پېژنیم له خیره. نو پوښتنې ته تاسو کوئ که زه پیل کړم؟ بس یوه ته ته کوئ، او بس کومه ګور چې خبره ده په یو باندې چې دوه شي رڼا به توره شوه شي. خو ښه خبره دا چې زموږ په پوښتنو کې ناکامي نشته دي، نه پکې چاره نمبر ورکوو، نه پکې ناکامي شته دي. ستاسو طرفه خو به نه وي، خو
که جواب دې صحیح راغو خو صحیح راغو کنی د خندا سره حاصل کړو جواب صحیح راغو داسې دی دا کی وړي باور کوي څه باور کوي که پښتنې به صحیح جواب کړي پروژه بیاشت کنه نو راکې تو کیم دې ګان شي ودی دا که خدای دې انصاف څه هغه تا به خبر کوي کنه دې مت خدای دې انصاف وزي که مالته خبرونه بل مره ته لګي سوالګر لا واستې درنو دوستانو دا یو ټوکی ټکالی ور سره کوچ تاسو هم را سره تنگ نشئ خغله زندانی هم را سره تنگ نشئ زندانی سے شوق دی د ادبیاتو سره او د تواوت سره پلومنی سر کی پلومنی سر کی خو می شوق شو د شاعری سره می شوق دی مړ کوالی کی تقریبا ناتم سن کی و تم ټورګی کی و ها نو دا شاعر دا کتابونه می کتل د علی حیدر جوشی صاحب د یوسف خان شیربانو او مومن خان او ادم خان او خان او خان د کتابونو می کتل کنه او دا عقل تمام دا ټپی دا تقریبا 300 لاندې فکر راځي مصری بو وینوسری دا بابا وینوسری دا دا کتابونو می کتل نو زما په خبره دي او اول شوق می دا چا یعنی شوق می دا چې شاعر شم ها دې سره می شوق دا غي نو دا کتابونه دي کتلې دي د سې دي کتابونه د کتر نه معلومیږي لکه چرته چې دی سبي امينه کړی کا نه هغه خزه خبره په شوتا خو بده نه کړی نه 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 دا څه خبره ده مينه خو چې دا کنه مينه خو یعنی خیر ډاره یې مار چا کړی نه هر چا خو څوک د مور خپل چې خو د خدای رسول دلته خو د مينې نه بغیر ژوندۍ ګران نه ګران هغه د عبدالرحمن بابا خبره چې دا جهان دی د عشق پیدا کړی همه مخلوقات او پلار دی دا د مینه کده دی کائناتونه ختم شي دا کائنات ټینګی کړي دا کائنات سم د سی ارسه به ختم شي خو دا چې مینه به په څو قسم دي نه مینه او خیر نه ډکه ولې نه برادا وره ژوند په چی خوراک باندې کیږي خو یوه د خوراک شته ټول ژوند خو یوه د خوراک هم نه دي د مینه قسمونه دی ویلا څو د ډوډۍ سره مینه کوي دا مو د ګوره د لګدا خاغلی منګه زما خپل دا نظر دی که تاسو راسره منی یا نه منی یا کتون کې ویدم کې به منی زه په خپل دا وایم چې دا انسان دی دنیا ته راغلی هم د مینې لپاره دی الله پاک چې منګه یعنی د الله پاک بندگان یو منګ باندې لګدا اوس دا روزه ده الله پاک دې موږ او تاسو ټول له توفیق راکړي هغه روزه چې هغه الله ته قبول روزه بیا هغه موږ یعنی الله پاک موږ له توفیق راکړي چې هغه شان روزه ونیسو دا د انسان وګي کول الله زموږ خالق دې موږ د هغه مخلوق یو د خپل مخلوق دا چې د ما خان د ازانه پورې به تاسو وبو باندې سکي خو هاړه باندې کوي نور هغه کم چې د روزي دغه دي دا الله پاک پدې کې نه زمن په وګي کول کې دا الله پاک تاسو په ریټ پیدا نشته خو دا یو مینه ده الله پاک موږ امتحان کوي چې زما مخلوق چې زما بندگان چې ما سره څومره مینه لري کو به دې موږ تاسو دې دا دا سي اړ عبادت دي دا هاش ته فکر وکړي زکات ته فکر وکړي خصوصا ز په خپل یعنی چې دې مانزه ته فکر وکړي دا مونږ یعنی هغه مونږ چې هغه واقعا سره مونږ وکړي چې یعنی په داسې دا شو او خزو په کې وي چې نه الله پاک ما ته مخامخ زور ته ولاړم خصوصا دا سجده زه په خپل پیګه کوم دا سجده چې دا د مینی انتحاره دا ځکه نو خبر را تحصیل کړه الله دا دین دنیا خبرونه نه ده خنده اصلي ده کنه لګا مونږ د مینا مونږ د کړي کنه د کړي کړي د چا سره د کړي د څنګه د کړي وا مینا زه دا سن شم ویل کنه ځکه دا کې دې شي تصویریان پکې راشي زما په دا وړکتوب نه تر اوسه پورې زما په یو ارمان زلارم واخه مینه ته لازم نه مرسته دلې نور دغه خو پکې راځي خیر دی دسي په من مال کې به نور خبر راځي زما یعنی د ژوند اخرانه ارمان هم دار چې د الله پاک الله پاک موږ سره مینه وکي موږ خدای الله د مینه دعوی کوو چې الله پاک د الله سره مینه لرم خو رښتیا خبره دا ده چې هغه دا دعوی دي که زمونږ یې رښتینی هغه لیونی مینه پیدا شي د الله سره د هر چا سره د خپل مینه اندازه د هر چا ته باید خپل مینه سره ورکړي د مور او پلار سره کوم مینه کیږي هغه بیا د نور ورونه فیل هغه مینه نه دغه عبادت دی ګوره زه د عبادت او مینه کې نه ما تاسو ته مخکې ویل چې دا مینه په خپل د مازه مثال مې درکو سجده دا مینه د عبادت ده د مینه انتها ده ګوره مینه عبادت کې فرق کنه نه لازم نه څه وایي خبر مون اوریدونکو او لیدونکو په مینه باندې بحث دا خبرونه صرف مینه ته مختص شو زمما په خاص
ها نو دا پختنه کې راګیر زکه بیا خبره پختنه کې نه راګیر اوس را به شو اوس بلی خبره تا اوس کوم پختنه کول دي نه پختنه دې ته کو ها بیا سفیر ته ور کې نو زندانی سره په دې خو سره وګېدو چې مینا د شاعرۍ مطلب دې مو خو د چې ما به دا کتابونه مطالعه کول نو هغه نه اوس بیا ز شاعر شوم څومره شعرونه تر دې مهاله لیکلي دي داسې دقیق شمیر راته نه معلوم دومره درته ویلی شم چې د اتم ټولګي نه را په دې خوا لګیا یو د شعر په نوم باندې لکه هغه سپین مخ تورو زه دا نه وایم چې دا شعرونه دي نه دي په کال کې به تقریبا څو شعرونه لیکئ داسې دا شاعري داسې ده که نه چې په خپله یعنې که ته وغواړې چې ته ډېر په کال کې په هره ورځ کې یو یو شعر ولیکې که نه په کال کې 500 شعرونه ولیکې 300 څلور سوه فکر کوم دا به یو زور زیاتی ځان دا زور زیاتی دی بلکې دا به شعر نه وي دا به شمیر وي شعر چې دا ته یعنې دا په تا باندې په زوره ځان لیکي احمد شعر چې راغی که نه بیا چې یعنې تا دا شعر لیکلی نه وي تر هغې پورې تا دا شعر دې په قرار نه پرېږدي دا به تا ته پایلېږهغې دپاره شاعرانه فضا هم په کار ده شاعرانه فضا چې هر څه په شاعرانه فضا کې ترسره شي شاعرانه فضا کې ترسره شي کله چې هغه کیفیت په تا باندې راغی نو بس بیا به ته مجبور یې چې شعر ولیکې ښه نو تاسو شعرونو تعداد هم اوس نه دی معلوم ډېر زیات دي په سوونو دي لومړی شعر درته یاد دی خپل داسې یو څو دغه که هغه شعر راته یاد نه وي خو داسې دوه بیته ووایه لکه زه چې دې داسې لکه زه چې دې آزار کړم داسې ته په زړه آزار شي او اخرنی دغه راته دا ګډ وډ دی خو اخرنی دغه راته دغه په بیته زندانی وایي که زما په دعا کېږي د مدې بابا د خټ نه راګذار شي دا موږ مردان جلاله کې اوسېدو هلته د مدې بابا په نوم باندې یو داسې یو ځای دی هلته یو ډېر اوچت خټ دی نو دا یوه دعا مې کړې وه داسې د غماز او رقیب ته مې یوه خیره مې ورته کړې وه زندانی وایي که زما په دعا کېږي د مدې بابا د خټ نه راګذار شي دی اخرنی دغه نور په منځ کې ډېر دغه لکه ډېرې په شعرونو کې د چا له شعره متاثره استئ تاسو اوس په نوو شاعرانو کې په پخوانو شاعرانو کې په خوانو شاعرانو کې خو زه په خپله دا پښتنه خوران تاسو ونه کړې زه مجبور یم دا خبرې په خپله وکړم نه خو زه چې دا شاعر چې شوم یعنی هغه څه رقم دغه اولنی شعر مې چې لیکه څه رقم حالت و یعنی څه وشو چې ما اولنی شعر ولیکه ځکه دا شاعري چې ده که دا شاعر پیریان پرې راغلي وو ښه هغه وخت کې پیریان پرې نه راغلي داسې یو کیفیت په انسان باندې راځي دا شاعري چې ده تاسو په خپله ماشاءالله په شاعرۍ کې شاعري کوئ دواړه یعنې څه نه څه پکې ګوتې وهئ که څنګه نه کوم ښه ته نه کوې هله توبه ایستلې ده دا شاعري داسې نه چې یعنې سړی نه شي کولی چې په زوره ځان شاعر کړي الله پاک ته شاعر پیدا کړی ستا په دې خټه کې بس الله پاک شاعري اخ کړې ده ښه کیفیت ووایه تاسو کیفیت داسې و چې زما د شاعرۍ سره ډېره مینه وه د عبدالرحمن بابا کتابونه ما کتل یوه شپه داسې وشو چې عبدالرحمن بابا ما په خوب کې وکتل ښه داسې کړی دی داسې را روان دی زه په خپله په دې خوب کې داسې فکر کوم چې د عبدالرحمن بابا دی لکه څنګه چې په ژوندي نو سره موږ مینه لرو عبدالرحمن بابا روان دی په همدغه مینه باندې زه ورغلم عبدالرحمن بابا ته مې سلیمي شي هغه داسې څه شعرونه جب کې اوس څه کاغذونه ماته ویل بچیه دا شعرونه دي دا شعرونه وګوره او که خوښ دې شو بیا ما پسې جواب راولېږه زه به ډېر شعرونه در ولېږم نو دا اوس دې ته که تاسې هر نمبر کوئ زه په خپله یعنې د شعرونو الهامي شاعري زه په دې باندې فکر کوم زه خپل استاد چې دی عبدالرحمن بابا غانم دا صرف غیګه دی ورکړی و غیګه ورکړی په خوب کې دا خوب چې دا ګور په خپل دا یو دغه لري یو اهمیت لري اورا مخې چرته ګرمي روړې دی ورسره نو خو یې خبرې باندې په شیر کې کولې اوس خو صرف ما هاج نه را نغواړي دا هغه نورو سم په شاعرۍ سم پیدا شاعرۍ نورو سم ویل لیکوالې سم نه پیدا شمه چې سړی داسې لیکوالي وکي او داسې یو خلک کنه وکي خصوصا په مې دا سخت ارمانو چې په دې اخبار کې زما لیکنه راشي د خپل نوم سره په ټولې خبرې به صفا کړو دا خپل نوم سره په اخبار کې وګوري چې لاندې اوسه د کلی ملک د پلانې وو نو بیا هغه مو شو ښه د هغې نه وروسته بیا خبره داسې قدم په قدم راروان سندرغاړو ته راووته چې یاره زما شعر سندرغاړي وي نه دا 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 لا وروسته وو بیا وروسته دا د نوي کور نوي ژوند ډرامه هغه وخت نوي شروع شوه موږ هم داسې تنکي زلمي وو شونډم بیخي درنو لیدونکو هغه د اکټرانو خبره مې چې کوله د کرکټر هغه درته دغه دی اوس په خپله کوي دا خبره نو مهرباني وکړئ تاسو د نوي کور نوي ژوند خبره کوله
نو یو کو نیو جن ډراما نوی شروع شو د ریډیو نه اول ته یعنی ډېر اوچت اوچت ممثلین پکې وو فضلي صاحب وو مقصودي صاحب وو یو خبره کوم ده زمونږ تخنیکر بس همدې یو شاټ ته ناست دی نو هلکه شاټ کله کله بدلوي که نه هلکه د شاټ سره د شاټ وو بس نو چې شاټ بدل نه کړي څنګه چل کړي که نه زما کلوز خو بیخي نه اخري هلکه ما ورسره ډزې کړي دي د خدای نیکبختو نو عجیبه خدا وجه دا اوسه پورې مستا کلوز وو نه خدای په میلمه فوکس کړی دی خیر ښه ځه مهرباني دې دغه ډرامه نوې شروع شوه زما هم داسې سره مینه وه چې ما ویل زه هم داسې تمثیل وکړم او له اول چې زه تمثیل ته راتلمه که نه نو ځان سره مې داسې انګېرله چې زه خو ډېر اوچت ممثل یم دا څه چې زه وروم دا خو زما مقابل کې هېڅ هم نه دي ښه خو بیا مونږ لاړو ایډیشن ته لاړو ایډیشن چې وشو چې دا نږدې نه مې دا حالات وکتل ورو ورو د خپل ځان نه ته رسېده ښه هم ښکاره کړم چې والکه دی بیخي ډېر وړوکی ممثل آخر دا چې بیخي ته بیخي ممثل نه یې تا خو داسې فکر کوو چې زه ماله به څوک داسې ډب راکړي پوه چې دا خو بس اوچت ممثل دی او نو بیا دغه شوق هم دغه شو د الله پاک دا لویه مهرباني ده چې ما یعنی په ژوند کې زما کوم شوق د څه سره مینه پیدا شوې ده الله پاک زغه ارمان در سوال ما د هغه نورسته بیا تاسو بیا غو شاعری متعارف خبر او کړه شاعری نه وځینه نو نه شاعری نه خونو شاعری ټول خبرې پاتو تاسو ول چې بشاعری هو پسونو نه کم کتاب هم چاپ شو نه یا خو ډیر شاعران لکه دا خبر کې چې پښتنه ته کې دا کتاب دی ولا دا غه دی زه فکر کوم چې زما شینو ولا پدې دغه کې نه وي چې چاپ کم کنه زه په خپل ډیر سخت مصروف یم رښتیا چې درته وایم دې ته لاوزګار شو ونیم چې بده شیرني ګوښ چاڼ وکم او بیا کینم بس دا خبره بنې وي هر شاعر کوشش دا کوي چې یو کتاب چاپ کما او داسې کتاب چاپ کما چې هغه یعنی بیا وروسته سړی پښیمانه هم نشي او یعنی ډېر یو قوي کتاب سړی چاپ کړي دغه خبره به کمه وي خو دا ده چې زه ډېر سخت مصروف یم په ژوند کې ډېر سخت مصروف یم دا تاسو چې کومې برخې یاد کړې په دې ټولو برخو کې زه کوشش کوم چې د هرې برخې سره خپل یو انصاف وکړم هرې برخې نه خپلې پیسې راټولې کړي او لیکوالي ډرامه لیکي کیسه لیکي که ناول ماول څه شي داسې نه هلکه ادب کې یو بل صنف هم ځابه شو ښه کوم صنف نه ماول ناول ناول خو چې دی دا ډېر وخت غواړي نه تا لیکلي کوم یو دي زه مون تعریف نه غواړم چې ته مونږ تعریف ما په خپل زه نه تعریف په هنري لیکنې مې ډېرې خوښې دي هغه ادبي ټوټې مې هغه مې ډېرې زیاتې خوښې دي او لیکنې مې داسې دي چې ډرامه مې خوښه ده چې ډرامه ولیکو ډرامې سره مې ډېره لیونۍ مینه ده خو له بده مرګه چې وزګار ورته نه یې له بده مرګه زه ورته وزګار یم که نه مونږ د ډرامې دپاره دلته ډرامه اسنه نکل کیږي چې زه ډرامه ولیکم کتاب چاپ کم الته کې د پتا کې پلان ډرامه د لیکوال پلان شو دا کردار نش دا دلته میدان غوړي دا ډرامه به تنه شي ریډیو کې راغی شي به تلویزیون تر راشي لبه د مرغه نن سبا خو ژورنالیست تاسو خبرم کوي نن سبا خو میډیا ډیره پرمختګ کړی دی میډیا او میډیا پرمختګ کړی دی خو زه فکر کوم زمونږ میډیا چې کوم رسالت لري باید د دې وطن او د ولس په وړاندې کوم رسالت لري لبدا مرغه چې خپل رسالت په صحیح توګه په سمه توګه نه ادا کوي مطلب هم څه شی دی مطلب مې دا دی مونږ ډرامې دا اوس تاسو وګورئ دا اوس چې د ډرامو کوم غوبل روان دی په مونږ باندې کوم کلتوري یرغل روان دی تلویزیون مختلف تاسو کتلی دا به لازمه نه وي چې ځینې نمونه واخلم چې دوی هغه سړی ورته داسې په ژوره توګه باندې سوچ وکړي فکر وکړي چې د دې ډرامې د نشر کولو نه بره دې محترم د تلویزیون د ادارې هغه اساسي هدف پسې وي اساسي هدف څه فکر کوم اساسي هدف د دې ادارې کنه په دې باندې پیسې او پیسې واخله د جون کې راځم کوي کنه په فقط پیسې واخله دا په پام کې نه نیسي چې دا د دې دا ډراما چې زه نصر کما زمنګ کتون کې واوري یا وګوري دا ولس پکې فاتزي خصوصا د ځوان نسل دا پکې فاتزي زما غو مسولیت څه شی دی زما مسولیت څه شی دی چې ولس په وړاندې د وطن په وړاندې زه کوم رسالت لرم کوم مسولیت لرم هغه زما څه شی دی دا په پام کې نیسه فقط یوازینې هدف یې دا دی ټول تلویزیونونه دا پام کې نیولې دي نه دي ګوره چې کوم تلویزیون ډرامه خبري هغه ځوانانو برخه پکې شته چې ځوان باید څنګه فیشن وکړي ها او دا برخه پکې شته پس راتېشه د ماشوم شته دی
ماشوم څنګه بهوده وخت څنګه تیر بهوده وخت څنګه تیر دا ټول به شته کنه دا خدمتونه خو کوي نور څه غواړي دا خدمتونه خو کوي نور څه غواړي به ځای لګښتونه څنګه وشي دا خلک څنګه د سمیلار نه بلار څنګه شي پړونه څنګه وګوتا را امرلو مه سم لیکنه مې کتل چې د یو ماشوم له قول لیکلو چې بابا ما ته شلاب واخله شلاب یعنی شراب دا وی هغه لیکنی هدف دا و چې دی یو بهرنی سیریال به کته په ټلویزیون باندې نو بل ورځ دی پلار سره راوتل او بازار ته نو هغه چې کتلی و ورته چې بچی چی شاخري و یې یو بوتل اخې او نن سبا دا ځنی مشروبات دی هغه په هغه شکل باندې راځي لکه څنګه چې شراب او بوتلونه یادغي نو وې دی ته ګوتنی ولا ټلویزیون کې لري چې ماته دا شراب واخله نو دا خامخاته دا تاثیر لري دا تاثیر لري دا یعنی ډیر ژور تاثیر لري په دې کوچنیانو باندې کوم چې دا ظالمین دي په دې باندې ژور تاثیر لري خو تاسو چې ډراما لیکم لیکلای شم خو نه لیکم د سره پاره ډراما زه ولیکم سره پاره ولیکم تاسو څه غواړئ لکه څه زه دا وایم چې ګوره زمونږ په دې خپل وطن کې مونږ ډیرو چتو چت لیکواران لرو مونږ کولای شو خې خې ډرامې زمونږ د کلتور مطابق زمونږ د خپل د مذهب مطابق د خپل ټولې خواوې باید په نظر کې ونیسو اغه ټول خو په نظر کې ونیسو په ما غچاو کار کې دنه من کولای شو ډرامه ولیکو من اوچت اوچت من بس دین دلته لرو لبا د مرغا زمنګ دا په دې ټول د اسمان که څوک پوچت اسه وی دی که څوک تعلیم یافته دی که څوک دا غیر بې سواد دی په ټول باندې دا پردی پالنه دا یو مرس په دې ټول هیواد کې دا پردی پالنه یو مرس خور شوې دی که خپل من ارت یو خشم ولرو خو پر دې هغه ناکاره شی موږ ځخ کوي زنداني سه زموږ وخت موږ دومره پاتې نه ټولې پښتنې زموږ دا څنګه وخت دی دا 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 څه شروع موږ فولا مقدمه نه دی ستاده پاره لاس در کې به زیات ونی سو خیال نه خبره ده سیدا کنه تاسو وای چې سر ټکوي لکه چینل کار نه کوي یا رادو والا یا ابتدا چاته پکار ده سو کې ابتدا وکي لکه شروع څوک وکي شروع بداو کې او شي پیسې ورکي شروع بازار دا کوم ګور زګه دا د یو خبره کړی اوسې به پیسو چرته قدم هم نه کړو نه ورور دا څه خبره من زره را وای به پیسو قدم راي خې سلام باندې اوسم را نغسي رکشي ګور پیسې دې دې روزه دا روزه روزه دا خپل روزه به ته پام کې ونی سي خبره دا پیسې خپل روزه پام کې ونی سي ته روزه ماته برابر کا دا لا بل که زه دا وایم چې زما پیخي پیسې بدی راځي نه مې دی خوښي دا به مکمل دا به دروغ وي دا به ډېر سخت دروغ جن یم دنه به اوچته دروغ نور نه دروغ به خراور دروغ به نه وي پیسې مې خوښي دي وروره دا یو اړتیا ده د ژوند خو پیسې مې تر کومه نه دي خوښي دي د دې لپاره د عبدالرحمن بابا یو بیت زه راخلم خدا خدا دا دنیا چې تو خدا دا وخبا مزمت د دنیا مکړه نور خاطر وای کنه ګوره د دنیا په اړه کې ګوره خوشحال بابا او عبدالرحمن بابا ټول دغه شی زما مطلب زما اشاره بل شی شیر ته د خوبانو صدقې لره یې غواړم خاص نه چې په مال پسې ظاهري دنیا پیسې زما خوخې دي خو دا سره چې پیسو نه تابع کو چې پیسې بس د پیسو سره مینه ده او د پیسو په مینه کې سره لیونی شي او د پیسو د پاره ارڅه کوا خپل اقدم د پخو لاندې کا خپل ارڅه د ټول چوکاټونه بریدونه ورته مات کا فقط پیسې وګټه نه پیسې په خخې دي خپل آیا وي زته بيجو اچ یو سي ور کې کروزين دا ور و و و دا چاټه رشاته یا د سي ور کې کروزين د ډیرو پیسو د پیدا کاونه دي زما ته وبوي ورور ډیر پیسې چې پیدا کړې لکه ډیر ته څومره لوي دومره ډیر لکه ډیر د پاره خو بيخه اندازه نشته خلک څومره دي لکه دومره چې ستاده جون اته وي ورشي لاس چاته احتیاج نه وي ځکه نن سبا حالات داسې راغلي ورور مخکې به هغه پخوانو وختونو کې داسې که څوک به غریب وو دا غریبي یو داسې یو شرم نه و یو عار نه و ابو ایوب ارسوار رضوان خو انتهایي غریب زمانه تاسو بلال رضوان خو هغه داسې خلک وګوره عمر رضوان خو هغه ته خطاب کوي زمونږ آقا بلال رضوان خو یوازې اته شوی غلام دی هلته معیارونه دا نن سبا داسې دور دی چې دا د مادیاتو دور دی د مادیاتو داسې دغه کړې ده یو داسې سیلاب راغله د مادیاتو یو داسې اپت یو داسې اوبه راغله ده چې ته پیسې باندې هر څه چې دي ستا په پیسو باندې ستا انسانیت چې د پیسو په تله کې تلل کېږي پیسې ښه شی دی تر خپلې اندازې پورې دومره ډېر یم نه
چې وروره بیا دې د بچو په باره کې فکر لري بچي دې بازار ته نشي ورته چې څوک راته غوږ ښه د دین او دنیا خپرونه شروع ده تاسو ورته غوږ شئ د مولانا صاحب هم راغوښتی دی روژه ده وروره روژه روحاني میاشت په موږ باندې خامخا تاثیرات لري درنو لیدونکو دا چې زمونږ د خپرونه پکار ده چې د تمثیل یوه ټوټه ښه یادونه کوم چې ښاغلی حضرت ګل لونګ زنداني دا موږ سره په دغه خپرونه کې چې کوم نن برخه اخیستې ده دا په نوي کو نوي ژوند ډرامې کې مخکې د لالباس کرکټر لوبه تا ستا څه کار چې د اورېدونکي او کتونکو ته دا خبره کړي په هماغه اوسنۍ ورته یاد کړه او اوس چې کوم دی د رحیمداد کرکټر لوبئ نو د رحیمداد کرکټر لوبئ اوس به پکې د رحیمداد کرکټر ولوبو او په همدې به د خیره سره دا خپرونه هم راورغاړو دغه شعرونه چېرته لاړ نو دا شیر خو وځه ما ورو دا زما پرونه خو نیم ساعت و ورو دا بشیر خا بخا وای کوی نه پرسی شیر شیر مې ته خېده ام دغه دغه ما ام دغه موضوع ته اشاره کړم تا دا پر لاس د خي وخت مونږ خرو خیر دې مونږ به ادارې د سوال کوچ د لاس مونږ ته مونږ تراکي شیر نه او زما کوشش وکم چې هغه لاندې لاندې غبازي او څو اول دیوان اخلي اول تمثيل وکړه اول تمثيل وکړه بیا لاشه شیر ته ولاړ شم او شیر به ویډیو وروګه دی چې بیا په کومه کې ساز را خپرونې وخت ختم شو نه زموږ خپرونې وخت اوس هم ختم دی ختم دی ښه نو د رحیمداد او رحیمداد کریش ښه باقي دا ده چې کنه علي دا ده بچا دا ده چې کنه ته چیرته یې چیرته یې چې کور ته نه راځي باقي دا ده چې کنه کور برابر شوی چې نه راځي زویا په خلاصو غږونه یې واوره باقي دا ده چې کنه که ته کور ته راغلشي کور ته راغلشي داسې وبوله داسې وبوله چې زما جنازه به د بر کلي ادرې ته راوانوي دلته به راشو وخت کم دی ما دغه کلتوري یرغل ته مې پکې اشاره کړې ده طبابت ترې پاتې شو بیا مونږ یو بل خپرونه لرو ډاکټرانو ته راغلی بیا براشو طبابت باندې بیا د خیره خبرې وکړو په مونږ کې سم نیمګړتیا وي هغه به بیخي سپینې بیرې وباسو زمونږ په دې سیستم دغه کې چې کوم دی دغه سیستم کې کوم نیمګړتیا وي هغه به ټول لرو وباسو تنزیه ستاسو ته خپرونه د خندا په صفه کې زه تنزیه شیر راشو آی په پیر دی رحمت شزا تنزیه شیر دی خو یو خو نه خو په کې مرو وباسه کنه خو یې زیته مونږ کې چې من کې چې څوک لګي هغه مز دی راوخلم ها من کې چې څوک لګي پیسې پیدا کړی دی وروګل دی ها ستاسو د خبرونه وخت کم دی من کې چې څوک لګي من کې چې څوک لګي پیسې پیدا کړی نو د ودونو لوی سالون جوړوي د فرانسې په مود بغیره پریګ دی په څو څو زره به پتون جوړوي خوار شرا پاته کارخانه جوړکا په دې سالون خو ترقی نه کیږي چې په ککره کې دی بوس پراته وي په تش پتون خو ترقی نه کیږي واه واه یو بل بیت نه دغه درته وایم چې هغه کې سیاسي موضوعات ته اشاره کې دي چې تاسو بری اوریدلې مې چانه مې اوریدلې بس هغه لپاره دې نه دالې دې ښه دالې دې او ته یا د پرخلي باندې برغولې کېګدا یا د پرخلي باندې برغو یا د پرخلي باندې برغولې کېګدا یا بس سپین سپین او تور به تور نه غني دو جمع دو وته بش پاړس وای دلته به دو او د څلور نه غني د وطن مینا په بلا وها دا خو سوچ دلې و نه یو کار دی وطن لا اعلان کا خو دولت و ګټه اوس هم دا د میړه نه یو کار دی وا ها ها خو تل مدرو فود ها ها تخبل به عمل ها مونږ شاګردان شو په ولس څخه به خو روزار دي په ولس څخه به خو روزار دي مقصد په ذات لري پیسې پیدا کړه د کډوسانو کم دي هم درو فره کابل کې خې ډېرې بنگلې پیدا کړه دا کارونه چې کړ دي زمير سبا څخه احساس را بڅ کې دا د شیر برخه دا د شیر برخه ده زمير وې د ساته زمير وې د ساته چې فخې نه کړې د بيګامې پټال تاله ورکا کوي ول چې مال خوب درې دي د بي غیرت خوب ګولې ورکا واه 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 بیا بیا زمير یو ځکه بعد هغه کنه ته کپسولې به تفاوتي به چورته ولا د بي غیرت خوب ګولې لا تر اوسه پورې په تبابت کې ندير اوتی ها زمير وې د ساته چې فخې نه کړې د بيګامې پټال تاله ورکا کوي ول چې مال خوب نه راځي د بي غیرت خوب ګولې ورکا احساس د چاله امانت ورکا وس ها چیرته بل وخت به په کار راشي یا خو یې خرڅ کبه یې ځان ته خلاص کا که چیرته غوړ غوندې تجار راشي واه په دې ټولنه کې که ژوند کوي نو له دروغو پرته بل لار نشته واه رښتیا به خو مخ کې خچلې ده خو نن سبا یې سبا آزاد نشته واه ربي خې ایت نرخ یې نشته که غواړې دی خلکو کې ووسیږي که غواړې دی خلکو کې ووسیږي سر دا له اوسه ځان په مړو واچوه که د غیرت او ننګ خبرې کې دي ځان نغرازه په ویدو واچوه ای وګوره څومره پرمختګ شوه دی وګوره څومره پرمختګ شوه دی
هر یو کوچنی زمنګ رام پیژنې رام لخپل الله او رسول نه خبر خو دلواله او تیر نام پیژنې که د فلمونو بازار دغه شی وي په هر یوه واټ کې به بګوان جوړېږي هر یوه پیغله به کاجل شي زمونږ له هر زلمي به سلمان خان جوړېږي بیا به ته هم په پیجارو کې ګرځې یو ډېره مجربه نسخه ده تا مخکې هغه د ګاړو خبره ډېره مجربه نسخه ده خو الله د عمل نه وساته چې عمل پرې ونه کړي که غوا بیا به ته هم په پیجارو کې ګرځې د دې غریب ولس مالونه غلا کړه لکم پردی ملک سره وغږېږه لالونه غلا کړه ځنګلونه غلا کړه که غواړې ستره چوکۍ لاسته راوړې چوکۍ دې خوښه ده غواړې ستره چوکۍ لاسته راوړې اول خو ګونګه غلامي یاده کړه ګونګه غلامي بیا چېرته غټه واشي ته وګوره ورسره ډېره چاپلوسي یاده کړه خو یو خبره ده دلته د علم قدر نه کوي څوک په رښتیا دلته د علم قدر نه کوي څوک دا درته چا ویل کتابونه زده کړه دلته د زور له پاسه زور چلیږي درنې لغتې او سکون زده بس په دې نوره بله خبره نه خیژي او تا دپاره یو یې خوشحاله اوسئ ډېره مننه درنو دوستانو دغه د خندا د سدي خپرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړه دا په دې هیله چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي تر بیا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو زه دا او دا مېلمه درنه څخه اجازت غواړو تر بیا هم په لویه الله باندې سپارو نیک مغه اوسئ الله پامان الله پامان